وی محمود غزنوی ته یو خزر راځه او ورته وی چې زما د زوینا یو هندو ګوتا وسا کړی ده. محمود غزنوی په ما رزق حرام دی چې تر څو مې ستا د زوی د بدګوتی بدل نه اخستې. هندوستان ته لاړ، اول قبضه یې په هغه بوت باندې وکړه چې د چا خیټه د جواهراتو ډکه وه. بیا چا ورته وویل چې دلته یو بزرګ دی ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه، جواب یې رولګلی چې ورته چې محمود غزنوی دی غواړي. ابوالحسن خرقانی ورته وایي دې دې ټکي ته لږ تاسو ټول کوئ. ابوالحسن خرقانی ورته وایي چې محمود غزنوی ته وایي چې زوزګار نه یم. اوس مونږ پسې جواب راغلی نه چې ګورنر صاحب دې غواړي. ګورنر صاحب مې وایي زردار صاحب سنت مونږ ته وو خدای ته ګوره مړه په آرام کښېنه خدای ته ګوره. ابوالحسن خرقانی ورته وایي زوزګار نه. محمود غزنوی ورته ولیکل چې اطیع الله و اطیع الرسول و اولو الامر منکم. خدای وایي چې د اولو الامر اطاعت کوه، زه اولو الامر یم ته ولې ناراضه. هغه ورته په شا ولیکل چې اول اطیع الله دی، بیا اطیع الرسول دی، درېمه درجه کې اولو الامر دی. نو زه دا د خدای د اطاعت نه مزګار نه یم، نو ستا خو درېمه درجه ده. چې دا خطره دی محمود غزنوی وکتو نو ویل زه خپله ورځم. چې ورغی ابوالحسن خرقانی ورته پانسېدو په ناستې لاس ورکو چې لاس یې ورکو چې کېناستو. داسې زه په سومنات باندې حملې ته راغلی یم، ویل خبرې ورته وکړې وکړې وکړې. یو خلقه یې ولا ورکړه چې څه وخت کې په سومنات کومه ورځ باندې حمله کړې، دا خلقه واغونده او یو دوه رکاته نفل وکړه او خدای ته زاري وکړه، خدای به دې کامیاب کړي. ویل ډېره ښه چې تلو څه وخت کې نو ابوالحسن خرقانی ورته پاسېدو. چې پاسې دې نو هغه لاس نه ونیو، ویل صاحب زه چې رالم میلمه ومه ته راته پانسې دي او چې زما نو راته پاسې دي. ویل ته چې رالې ستا په سر کې د بادشاهۍ نشه وه، نو ما درته دا ثابتوله چې ستا دا د بادشاهۍ نشه زه په یو کنجکم نه الم. اولیا دې ته وایي. او ویل اوس ولې پاسې دي؟ ویل اوس ځکه پاسېدم چې زما په تقریر تا نه خاورې جوړې شوې، ما غوندې ملنګ شوې، نو ځکه درته اوس پاسېدم. چې حمله وکړه یو ویلو کابل ته اندوانو چې کوم پیشکشونه ورته کړي وو، هغه ورته زما نوم په تاریخ کې لیکلی کړي چې محمود غزنوی بت شکن. زه خپل نوم په تاریخ کې بت فروش نه ایږدم. نو مولانا امیر المؤمنین ورته وویل چې زه نوم بت شکن کول غواړم، بت فروش کول نه غواړم. زمونږ دلته یو بزرګ دی، هغه ویلې چې یاره پیسې دي ته والی وردی کی کنه. یو ویل نو ټلیفون مې ورته وکړ، ټلیفون مې ورته وکړو چې پټاپو کېنې، پټاپو کېنې، دا څه غلطه رایه ورکې لګیا. دا خو به عمر لته د اسلام نوم بدنام. بوتان ټول مات کړ، پیسې وانغستې کنه. ٹھیک شو، لاړه په سبا خلک. اوس دا خدای پیدا کړی دی، ما ته یقین دی دا حاجی صاحب د دې خاورو په برکت دی پروردگار د دوی امداد وکړي، د دې خاورو په برکت چې په کومو خاورو کې دی پروت دی او کوم عاشقانه زندگی د دوا. خدای دا هغه درد په برکت پروردگاره د کابل یو نکم ضایع مکړي. نو اوس مونږ پاتې یو. وای نه و غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں، نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں، نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں، نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں. وہی ناغ محمود غزنوی پات شوے دے، او نہ دا ایاز پا زلفو کیا غا خم پات شوے دے. لارا عرص اس خدای بیا محمود غزنوی را جوندے کرے دے، انشاءاللہ خدای بے امداد کئی. نو عزیزانو آخر کې درته وایم چې هغه امریکنیانو بیا ماته وایي چې مونږ یو ټیپ راوړی دی، یو دوه قصیدې مونږ ته ټیپ کا په خوش آوازۍ کې. مونږ دا اورېدلی دي چې په سپیچ کې ستا آواز ډېر ښایسته دی، نو ته یو څو قصیدې مونږ ته وایه. ما ونیسم ته چې هر ګړی غم د سیمه او زر خورې، زه دې هر ګړی وینم چې خپل سر خورې. ته چې هر غړی غم د سیمه زر خورې،
زده هر گڑای وینم چه خپل سر خوری عقوبت بده یو خند سینی اوزی تا چه تل پا هر یو خاک بانده سمر خوری کچا تل ده انصاف پل آس که در کرا نخ پل خراو ده بل اسب برابر کرده تو نالت ده هم پداس منصفیشا چه ده حق تا باطل ور تا گزر کرده بدخواها او تا سوک نیک نصیحت نکا رحمان ستا پا غم شریک ده که باور کرده یو می ورطا داو یو می ورطا داو چه مخونه شه شپک شوی بل می ورطا داو چه بل بل پکی نوی بوستان سکڑما بی میوی بسر وی قد خیرامان سکڑما چه علاج می ده مرس کا ولی نشی افلاطون غند حکیم ده یونان سکڑما نن سبابت خالی منگل درمو که بادشایی ده اورنزیب و شا جان سکڑما ده گناه در یاب لاو کرم لوی خدایا ز رحمان بد معاشر پا میدان سکڑما یو بلے وی بلے ممبرتو وی چلار دونی می گنٹی ناس میاش پاسی ده امریکی نبیا هم سکتی تا تیلی گونو وی چه ده داغا که سٹ مونگا صدر کلکٹن تم واورو لو او اغاو ویلی چه کده امریکی ترازی چه مونگ ورطا جاز ارنج کو جاز ورولی گو ما هم سفتی تا ویلی چه زمان بل سوک امریکی تلارشم ده خندیر نرا بانده بد لگی تو اس چه ده ما امریکی تا لگی ورطا چه اغا ناجوڑ ده طبیعتی ٹک نده خدای تو گورا چه ته خلاص میں ویل بیا با ٹیلیفون که ما خلاص میں کتی زنزم امریکو تا زمان عزیزانو رحمان بابا اغا سڑے دے چه امریکی پی دول اسکالر ریسرچ کرے دے نن پخت تاس وشنگریان وی مینگے پختان مینگے پختان دا مینگے پختانو چی دے رحمان بابا دمانو لپا میراس کے وار کرے دا وزرگول میاں سے بیوہ خبر آو چه شیخ علین سر پا مالتا کی قید ما بچی یو قصیدہ ور تاویلا نو یو رزی دا سے اکڑا اوف مالولی جی وزد دی سوڑی یو شیطاریانی چه نن ندرینیم سوا کالا مخ که دا دمرا لوی علم چرتاو چه دکڑی اغا باریکات دا تصوف چه کم دا پا یو شیر که حل کری دی آنن نظر کالا مخ که امام غزالی تیر شوید اغنی دی حل کری دا خلق بورتا دا سیاری آنی نن اغا کتاب دمانو لپا میراس که ور کرده دی دپڑا و باجو سرا پا کار داده چه دا علماء تا پا میراس که ور کرده دا عزیزانو کسبی سیزو ندی او در رسول الله صلی الله علیه وسلم او صرف نم مونگا آوری دلی کنه نو داغه عملی خوند و رنگ چه ده او مزه چه ده اور شابو هرهره نپختن او که اور شابو بکر صدیق نپختن او که اور شاو مری فاروق نو که اور شاو عثمانی دین نورین نو که چه ده تاسو پی عاشقان یه ده سنگ سره ده مون خو صرف نوم آورو یا نوم بانده صلی اللہ علیہ السلام بوایو دا درد و مزا خو دا درد و مزا خو اغا ملیکون تا پوسو کا چه نبا گوری رحمان ولی اغا مختا نبا گوری رحمان ولی اغا مختا ملیکی چی دا حسن تماشا کا چی می میرا خدای پتا باندی پیدا کرا ترکا ما پا حقا و رس پل رضا کرا اس دستا رضا وفا کری کا جفا کری ما دستا جفا قبول پا وفا کرا داسی دو یاران بچالی دلی نوی چی یوور تا کنزل او بل دعا کرا زرحمان چی ستاد حسن سنا خوانیم ستاد روی درس جهان زما سنا کا دا خون او دا مزخو او خلقو نتا پوسو کا ابو غریر نا پختنو کا چی لس رضی روٹھائی نو خوڑلی لس رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چاوے لس رضی اوشو ابو غریر روٹھائی نو خوڑلی لس رضی اوشوی
ورته لا بو هره ولي تماته ولي نه ویلي چې هغه ورته یا رسول الله بأبي انت وأمي زما مور او پلار دی پتا قربان شي سترګې مې ستا په کتو مړې دي اب څنګه مخو چې په کوم مخ ځای قسم خوري اب څنګه مخو د غرغښتو مولانا صاحب په کواټ کې او د ډوډۍ مولانا صاحب په سټیج ناست وو ما تقریر وکړو په ودحا باندې نو ما وویل چې ودحا الله وی قسم دی زما اے زما محبوب ستا په دې ښایسته مخ باندې واللیل اذا سجا او قسم دی زما ستا په دې تور زلفو چې په اوږو یې خورې کې او تیاره جوړه کې نو چې کېناستم د غرغښتو مولانا صاحب ما ته وایي چې هلکه الله مالوسی تفسیر خو دې خیات کړی دی ما ورته ویل چې دا ستاسو دعا ده د دواړو بزرګانو دا ګوتې داسې لمدې کړې او زما دې خوله کې وواړې خپلې دکانې زما خوله کې واچولې ما ته ویل زه بچیا الله دې خولې نه ډېر کار والا زمونږ خو دې نن زړه ودردولو په دې خبره باندې نو تاسو وایا چې هغه به څنګه مخې چې په کوم خدای قسم خوري نو ابو هريره ورته وایي چې یا رسول الله سترګې مې ستا په کتو مړې دي او سینه مې ستا په خبرو مړه ده والله که لس ورځې ځکه لس کاله مې پروا پروټۍ پسې شته تاسو خیال راکړئ نو دا رنګ او دا خوند خو ورشه ابو هريره نه تپوس وکا دا خوند خو ورشه ابو بکر نه تپوس وکا چې د ده د مالدار سره په مکه کې څوک نه و چې اسلام یې راوړو ټول مال یې په سردار کونین قربان چې مدینې ته لاړو لنګ یې والی دی د شړۍ او چې کوم ځای په کې شلېدلی دی د کیکر پازغی ګنډلې جبرائیل راغې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وګورته جبرائیل هم د شړۍ لنګ والی جبریل دا والی و یا رسول الله به زما دې په خدای قسمی نن د ابو بکر لنګ د خدای دومره خوښ شوی دی چې د ټول کائنات ملکو ته حکم کړی چې داسې لنګونه تاسو مو وهئ ورشا ابو بکر نه دا غا رنگ او دا غا خوند تپوس وکا عمر نه تپوس وکا چې حضور وفات شو تورې راوستا ویل په خدای مې دې قسمی که چا زما د محبوب د وفات نوم واغستو سر ته پرې کوم د وفات نامه به م نه لئ د عمر دماغ بالکل کار پرې کو هغه نه تپوس وکا حضرت عثمان به څنګه سړی و چې پیغمبر یکی بادی گرے دو لونه پی واده نو زما عزیزانو درد پیدا کئی درد نندا جی محمد امین رحمه الله تعالی و تبارک نور الله مرقده الله پاک دے اغا صفات او اغا برکات په بچو باندې کی دی او اغا برکات او هغه صفات ته الله په مونږ او تاسو کې پیدا کی کم درد چې الله د پزړه کې پیدا کړ کم رنگ چې پد کې او هغه دې الله په مونږ کې پیدا کی نن تاسو داغه یعنی هغه مدینه کې به ګرځېد نو څه به وي چې زړګي استرګه لګوا د قدم لار نه ده زړګي استرګي لګاوه د قدم لار نه ده حضرت پیخي قدمونه دومره خوار نه ده ازمکه ورته داسې عزیزه وه ازمکه ورته داسې محبوبه وه تاسو خیال ده بل خامه ګورئ ماته ګورئ ماته هلکان دي نو زما عزیزانو نن پاکستان په لوی امتحان کې دی په ډېر عظیم امتحان کې کدا امریکې
مرګرتیا وکړه او د کابل د طالبانو دلشکنی وکړه. تاسو به د پاکستان د حکمرانو حالم ګورئ چې الله به دوی سره هغه معامله کوي کومه معامله چې تیر شوه سره کړې وه. عزیزانو ما د بدر آیات ستاسو مخکې لوستی خو وخت کم دی، هغه تفصیل درته نشم بیانولی، دومره درته وایم چې پخوا به مونږ وی چې په بدر جنگ دی کافران ټول د مکی راځي جنگ له مالکی راځي. د بدر په میدان کې پیغمبر سره مجاهدین څو دي؟ 313 درسوا دیارلس توري څو دي؟ اته. اسونه څو دي؟ دوه. اته توره دي او دوه اسونه دي او درسوا دیارلس غازیان دي او مقابله کې د مکی په زرګونو کافران دي. ما هغه میدان ولیدو او لارما چې په کوم ځای پیغمبر ولاړو او دعا یې کوله چې یا الله که ته غواړې چې د ځمکې د پاسه دی ستا نامې اخیستو والا څوک پاتې نه شي نو یا الله دا 313 کسان ټول شهیدان کا. یا الله که ته غواړې چې د ځمکې د پاسه دې ستا نامې اخیستو والا پاتې شي نو یا الله د دې 313 کسانو امداد وکا. آسمان نه فرمان راغی چې حبیبا غم مه کوه، 15,000 ملیکې مې مسلح درولېږلې. د بدر میدان ته پاسونو سوری دي ملیکې، توره په لاس کې ده، د کافر سروالی شي سر ترې وغورځېږي سړی پکړی نه ورکې. د مازیګر ټیم دی او د بدر په میدان کې د لا اله الا الله محمد رسول الله جنډه ودرېده. نو موږ به وی چې په بدر جنگ دی کافران ټول د مکی راځي جنگ له مالکی راځي. اوس څه وایو چې په کابل جنگ دی کافران ټول د امریکې راځي جنگلا با ملک رازی. پا کابل جنگ دی کافران ٹول دا امریکی رازی جنگلا با ملک رازی. مولا عمر دا جنگ مرد میدانا جنگلا ملک رازی. عمر دا جنگ مرد میدانا جنگل ملک راضی. اللہ دی ملشی د کفارو پہ حملے راضی جنگل ملک راضی. زما عزیزانو زتاسو ته په ایمان وایم جنل یو مثال قائم دی. دا زمونږ د پیښور علما تلی دي، خاص کر دا کوڑی شیخ الهدی صاحب مولانا شیر علی شاہ صاحب دا ډیر تلی دی. د ده نه تپوس وکئ دا هغه امیر المومنین کور وګورئ، هغه والیان یې وګورئ، هغه سپایان یې وګورئ، هغه نظام یې وګورئ. نو زما په خدای باندې شپاړه سنې بروسه ده چې الله به امریکا په خپل ویر او غم اخته کوي او طالبان به ترې په خدای محفوظ ساتي. په خپل ویر او غم به خدای اخته کوي او طالبان به ترې خدای محفوظ ساتي. امریکا دې الله سره د مرګرو تباه او برباد که اشارتن کنایتن هم ورسره څوک ګره بوتان راوتی په کابل کې څه چل دی مال نن جڑا ډیر راځي. زما عزیزانو سبې وی بوتان راوتی
ټول دنیا ورته پیشکا شو چې دومره کروڑ روپے والا دومره رب والا دا بوتان مو ماتا